بزرګونو اربابانو که خانانو غریبان د خپل دولت څوکیدارانو نه یې وخوړه په بل نه یې په خپله دا دنیا یې بیا ډېره کړله سله نه یې ورکړلو زکات او نه پرې خاد شول نه یې نوم نه یې نښان نه پرې یاد شول خوشحال څه و دانشه خوشحال څه و خوشحال بیګ او یو نواب و د مغولو په دربار باندې سیراب و چې خطر یې په سر واخیستو نو سر شو دغه سر بیا د لکونو سرلښکر شو بیا د هر بنډار سرخي او یو مثال شو چې پښتون شو نو بیا هله ستر خوشحال شو خپله وایي تاسو وپوښتئ له دنه له خطره خالي نه ده سرخندنه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه نه پروا د چا لرم خپل اغوندم استاد نه پروا د چا لرم خپل اغوندم زه آزاد یم خپله خورم خپل اغوندم چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم په یوه نه خود به تش پښتون وانخلم نه پروا د چا لرم خپل اغوندم زه آزاد یم خپله خورم خپل اغوندم چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم په یوه نه خود به تش پښتون وانخلم خان ترک ببرک خان میرزمان خانه پر قبرونو مو رحمت شه باکو خانه باچا خان او ایمل خان که افضل خانو پښتانه و دوی سوچه مسلمانانو بربادي د دې هیواد له هغه راسي دا هیواد شلو برباد له هغه راسي د قدرت ګدۍ ته اشا ورسي خامشه د نادر کورنۍ بیا راځي خامشه له اکبر او لامان بخښنه غواړو له اکبر او لامان بخښنه غواړو د دې خپل څیرې ګریوان بخښنه غواړو له داود بخښنه غواړمه بخښنه له خطره خالي نه د سرخندنه که ویرېږي نو په کور کښېنه دننه من په سیخ ستا په شان ډېر پیرلي خلک موږ رټلي د تاریخ رټلي خلک موږ ستایلی د تاریخ هر یو میړه دی که موسر په غرغره یا په چاړه دی نه قدم د زورور مني نه جبر نه غلام مني دا خاوره نه کبر نه قدم د زورور مني نه جبر نه غلام مني دا خاوره نه کبر وزیران یې وکیلان یې رئیسان یې که خانان یې نو په دې خاوره خانان یې چېرته ځئ بیا چېرته ځئ بیا که یرغل او بیا غدۍ شوه که دا خاوره مو د پښو لاندې پردی شوه د اوبو د سپینې واورې سوداګرو ما ته غوږ شئ د دې خاورې سوداګرو تا خوړلی بیت المال په خدای که جوړ شي ته مړېږې نه په تورو خاورو موړ شي د پنځو دیوالو شاته هم ډاره نه سیاستوال تش په وعدو خلک خوشحال کړي سیاستوال تش په وعدو خلک خوشحال کړي غواړي بل د ځان په ګټه استعمال کړي پخوی یې مالګه وړه درنه ترشیږي که نور څه وایم خبر رانه لوسیږي د کیمرې تر مخ پښتو مسلماني ده د پردې تر شا خبره میداني د امنیت که په دې حال وي ولسمشره د کیمرې تر مخ پښتو مسلماني ده د پردې تر شا خبره میداني د امنیت که په دې حال وي ولسمشره دا وړی بشړی نشي ولسمشره لا تر ارګ او تر منبره فاصله ده له لغمان نه تر لوګره فاصله ده د انځر د ګل لیدل ترې ناسان دي خو تر تا در رسېدل له دې نه ګران دي د انځر د ګل لیدل ترې ناسان دي خو تر تا در رسېدل له دې نه ګران دي دې هېواد ته له هر خوا نه ګوت څنډنه له خطره خالي نه ده سرخندنه که ویرېږي نو په کور کښېنه دننه ای دا هېواد نه د ایران نه د کولاب دی دا هیواد نه د ایران نه د کولاب دی نه د روس د امریکا نه د پنجاب دی دا د یار او هغه یار کله بیلیږي پښتانه په ګنډه تار کله بیلیږي دا هیواد نه د ایران نه د کولاب دی نه د روس د امریکا نه د پنجاب دی دا د یار او هغه یار کله بیلیږي پښتانه په ګنډه تار کله بیلیږي له امو تر اباسي نه یو پښتون دی یوه خاوره یوه وینه یو مضمون دی هزارت رکمن ازبک که تاجکان دي پشهي ګجر عرب که بلوچان دي سر شیندل دي زر شیندل د جواري ده د تاریخ پاڼې ته نوې سرداري ده پر هیواد مات شوي سر بلا دې واخلم پر ګولو ویشت ټټر بلا دې واخلم خمارونه ننګي د نوش بادې شه جنتي حورې د زه د مور شودې شه زه به نه یم زه دې نه یم تل ویدانه خو تل پاتې دې وي لوی افغانستانه موږ پر تاسو باندې وکړه سپارښتنه له خطره خالي نه ده سرخندنه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه باګره زه د داسې یو ضدي قوم پیداوار یم زه د داسې یو ضدي قوم پیداوار یم زه د داسې یوې ژبې څوکیدار یم چې وګړي په زشتۍ سره ګړږي یو د بل پر غیبتونو نه مړږي لا په دې باندې پوه نه شم چې دا ولې مرګ زغمي خو تربور نه زغمي بلکل یو پښتون او بل پښتون غوښه چاړه دي تر غړۍ پورې د یو بل نه ماړه دي د ګوهر شخه شولانګه به زیاتېږي دا حالت به ورځ تر بل ترینګلی کېږي ګېډۍ ورک شولو بس خوند له کلي ورک شو یو په مرګ او بل په ژوند له کلي ورک شو تربګنۍ دي بدنیتۍ دي بدامنۍ دي پر
اوږو باندې ټوپکې او ګردنۍ دي وا زما نیمه ارمان ارمانجنه له خطره خالي نه ده سرخندنه خو ته ډېر ښه یې چې په کور کښېنې دننه حج مننه حج عمره تهجد اشراق او تلاوت کړي ایوبي صاحب حج عمره تهجد اشراق او تلاوت کړي ځان ښودلو ته درګر دی سخاوت کړي په توبو پسې توبو باندې ختل دي سجدې نه دي د تندیو ماتول دي د خپل ورور غوښې هډوکې کباب هم خوري وینه هم څکي زمزم هم څکي شراب هم خوري حج عمره تهجد اشراق او تلاوت کړي ځان ښودلو ته درګر دی سخاوت کړي په توبو پسې توبو باندې ختل دي سجدې نه دي د تندیو ماتول دي د خپل ورور غوښې هډوکې کباب هم خوري وینه هم څکي زمزم هم څکي شراب هم خوري قضاوت هم دې ته وایي ته دې جوړ وي ته دې خاد وي ته دې پټ وي ته دې موړ وي زه که خوار لوڅ او برباد وم خو هم دي دانشه زه که خوار لوڅ او برباد وم خو هم دې ځکه ستا پر نامه یاد وم خو هم دې زه له هغې در په در خاورې په سر یم ته دې عمر له بادار زه د نوکر یم زه خو ستا د سر ساتونکی څوکیدار یم زه خو ستا د سر ساتونکی څوکیدار یم ته هوسا هوسه بېغمه زه بیدار یم که څه کېږي نو په ما به اول کېږي که ژړېږي نو په ما به مور ژړېږي نور وګړي باید مړه یا زنداني شي زما سر دې ستا له سر قرباني شي خو تر کومې په ژوندی ته شتمنه له خطره خالي نه ده سرخندنه که ویرېږي نو په کور کښېنه دننه موږ د کلو د بانډو لیوني او موږ د غرو د سردرو لیوني دغه د ښار د ښاریو مینان دغه د ډېرو خوشحالو مینان دوی ته په پښو کې مینان یرغړي دوی په سرو شونډو هر وخت پیښې دي دوی ته مباح دي د شرابو اوبه دوی ته هر څه په بیه رسېږي چې لمر زمونږ د خپو تلي وسېځي په منډه منډه سرپناه ته لاړ شو د پیچکي د دالان سیوري لاندې چې موږ ودرېدو سو کفر وشو ډېر ښه بیا یې ووایه مشره د پیچکي د دالان سیوري لاندې چې موږ ودرېدو سو کفر وشو معززینو ته ګناه ماف دا ولې چې دوی فطرتي مهر لري د پیر آغا د خان ملک زمانو پرون لمونځ نن روژه وخوړه بیا یې ووایه مشره معززینو ته ګناه ماف دا ولې چې دوی فطرتي مهر لري د پیر آغا د خان ملک زمانو پرون لمونځ نن روژه وخوړه موږ چې د زل په تار ته ګوتې وړې بس پابندي پر باپ ولګېده موږ چې د زل په تار ته ګوتې وړې بس پابندي پر باپ ولګېده او خلکو ته یې کاڼې په لاسو کې ورکړه ویل چې سنګسار یې کوي زنا یې کړې خلکو ته یې کاڼې په لاسو کې ورکړل ویل چې سنګسار یې کوي زنا یې کړې بیا د هغې سنګسار ډېري په کاڼو وختل هلته یې تقریر شروع کړو دانشه بیا د هغې سنګسار ډېري په کاڼو وختل هلته یې تقریر شروع کړو موږ ته یې ابجدو کې کنځلې وکړې موږ ویلې وا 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 ډېر ښه ډېر ښه بیا ووایه مشره موږ ته ابجدو کې کنځلې وکړې موږ ویلې وا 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 ډېر ښه ډېر ښه چې زلزلو مو وینې وشاربلې بیا موږ راشنه شو پر اګزاره ځمکه د ښکلا دښته کې غاټول شو بیا پسرلي دوی ته خبر یوړو بیا راغله دوی موږ یې سرکپ کړو زموږ په وینو یې منګولې سرې شوې زموږ له وینو یې بانګاوې جوړې کړې سر یې واړول نشه له توجه نه مو بیا هم ډېره مننه راتګ مو کور ودان ژوندي اوسئ ډېر زیات